ګرځي وخت به د پی باندې ویلې کنه خو د سوار لا سوکاله وڅ مکتب کې دی اچولې وای شل کنه د پی مکتب او پانتون ویلې اوس به ډاکټر وا ځان ته لارې مې جوړ قسم خدای او سوال صاحب دیموکراسي په مار باندې خپل نه منی ګوره خو ته دې درات ځکه نه سند ته ویلې چې تاج اندر علي خپل ځان ته خپل انتخاب کړ د موبین خان خنوم ده ولا خودسه دا چې زه خپل قسم په الله سه دغه د طالبانو راتلو سره مزدا جنرالانو حالات ولیده په دې میدانونو کې په دې په چالان موټر زه خپل د ځان ته جنرال وایم چې بی غیرت ځان را تخکاری زه هم سبب ما نم کمیسه پر ټوک پاتې پوسه نو دغه مبین خان ډیر ښه ده زه په څه مشکل نه لري ځکه په افغانستان کې د جنرالانو د ازادۍ رادیو راپور وسم ما سره ستا امریکانو جنسي تیرای پی کړی نو باور وکړه چې دا څوک راته جنرال ووایي بس وضعیت مې ښه نه سي مه وایه راته جنرال مهرباني ښه ګورئ مای خو به څوک نه راباندې بندوي قربان نه خوله دې چپ کړم نه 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 خبره خوراله خبره خوراله پیغور توضوح پیغور درکوم زه په مستندو اسنادو باندې خبرې کوم ځان ته به اور واچوم مبین خان خو د ښځې په لباس کې ولا کړه دښمن نه ځان پټ کړم په زرګونو طالبان مو د ښځو په میرمنو په لباس کې نیولي دي د هغه میرمنو په لباس کې چې نن تاسو پر مخ باندې د علم دروازې بندې کړې دي په زرګونو لو غیره به دین راووتله چادرې به م ځین لرې کړه لاندې بیا جامې اخیستې وي او تا ویلي وو چې دغه خلکو په زندان کې جامې د ښځو جامې دوی ته وراخیستلې په زور باندې یعنې دا موږ په غرو په دغکوسواب زه به یوه خبره یوه خبره درته ولسوال صاحب وکړم محترمه که څومره توهینامېزه لهجه وکاروې څومره دا خبرې وکړې خو په الله باور وکړه د طالبانو اتلولي له شرق نه تر غربه له شمال نه تر جنوبه کفر او اسلام یې مني چې دا څه رقم قهرمانان ول ته که څومره دا خبرې وکړې څومره هم دا خبرې وکړې والله په زندان کې هم تاریخ پرېښوده والله په جنګ کې هم تاریخ پرېښوده والله په وږې ناس کې هم تاریخ پرېښوده والله په سرښیندنو کې هم تاریخ پرېښوده ټر په پر نه پټېږي ښه که زه د طالب په خلاف زرګونه کتابونه ولیکم زرګونه او د ده داسې ووایم چې طالب دا ده او دا ده او دا ده او دا ده او دا ده بالاخره دا کتاب مارکیټ ته لاړ سي دا څه رقم کار وسو کمره خلاصه که کمره مه بندوه خیرخواسه محترم ولا ورسره پازابېږم هیله کوم چپ کړم ولې پازابېږي ماشاءالله نه خیر ده کمره چې خلاصه نه کې بیا کار نه کېږي وروره بیا ما او تا باید مخامخ سره لږ مجلس وکړو دومره غټ کتاب مې در سره اخیستی دا وګوره شپږ سوه صفحې کتاب مې در ته راخیستی داسې وګوره داسې وګوره ټخټخ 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 دا به زه ټول تا باندې نن خلاصومه نو راسه نن بحث سره وګوره ګوره خو زه درته څه وایمه یعنې ما خو درته ویلې ګوره چې ټول عمر د طالب په خلاف باندې قلم اوڅرخوي او سل وارې پنجاپای ورته وایي سل وارې غلام او مزدور ورته وایي خو قسم په خدای چې وینه د افغانستان په تیګو د افغانستان تیګې د دغه طالب په وینو سره سوي دي مشران یې په سنګر کې په همدغه افغانستان کې په شهادت رسېدلي دي له هېڅ رنګه قرباني نه یې دریغ نه ده کړې دا چې ته وایې زرګونه مې په کمیس کې ونیو د ښځې په کمیس کې مې ونیو ګوره د دې خبرو زه ډېر ښه جواب تا ته لرم ولسوال صاحب خو زه یې نه درکوم ځکه یې نه درکوم چې ته افغان یې که زه تا ته پیغور درکومه زه باید هغه چا ته پیغور ورکړم چې پتلونونه یې په بنګال کې پاتې سول زه خپل افغان ته که پیغور ورکومه دغه لاړې توکم بېرته مې خپل مخ ته راځي ځکه څومره تا ته بد رد وایم اول دې بد رد ویلي دي ما جواب درکړی نن در سره بحث کوم په عمارت کې په جمهوریت کې په سوله کې په امنیت کې په هر شي په زور کې په بدماشۍ کې زه در سره کوم که توهین کې بلکل زه تا ته توهین نه کوم نه نه ګوره که ته تا مخکې تر دې مخکې تا زه بلکل ځکه توهین نه درته کوم نه ما توهین نه ده کړی ما توهین نه ده کړی نه توهین کوم کوي کم ولسوال صاحب په زرګونو که نه وي په سلګونو مستند اسناد داسې لرم چې قسم
قسم په خدای من حیث افغان زه شرمېږم چې چاته دا خبره وکم او په ژوند کې کوم او په سلګونو مې مستند اسناد د دې په خاطر سوځولې چې من حیث افغان رانه نشر نسی یا ورځ مې څوک کو نه پاروي یا ورځ څوک باد راته ونه وایي خدا نه خواسته هغه سړی که نه شرمېږي زه به په دې وشرمېږم زه ولسوال یوه خبر درته کوم افغانستان زموږ او ستاسو کور ده که یو څوک په ژوند نه راځي نو مرګ نه وروسته حتما افغانستان ته راولي هغه که زه له هېواده بهر ومم ته مې مړی پرېږدې چې راشي ممانعت یې نه کوي او که ته له هېواده بهر یم مړی به دې راځي او همدقسې به یې کور ته وړو هلته به جنازې کې پار شي که ته به دماغ شرکت کوې زه به یې دفاع کې کوم نو وخت چې زما او ستا قبر افغانستان ده راځه په ژوند باندې هم د افغانستان ته کار وکړو که په دې نظام کې نیمګړتیاوې وي سترګې پرې نه پټېږي په هغه باندې خبره وکړو هغه توهین ونه کړو که په جمهوریت کې نیمګړتیاوې وي په جمهوریت کې نیمګړتیاوې وي نو یو څه ښېګڼې پکې په هغه هم سترګې پټې نه کړو په دې باندې افتخار ونه کړو ولسوال صاحب چې تا افغانان وژلي دي نو نن برید تاو کې ته خو یې لرې هم نه خو که زه تاو کمه نو دام ولاکه خوند کړي چې ما افغان ورور وژلی ده او نن دلته برید تاو کمه چې ما دومره افغانان وژلي دي دا په خدای کمردي وي ورسه د امریکا فوجي نه د برطانیې فوجي نه د دوبۍ نه د دوی نه دا فوجانې چې په نړۍ کې اول لمبر دي دوی خپل خلک نه دي وژلي دوی د جنرالي رتبې اخیستې دا یې خپل ولس نه ده وژلی خپل ولس د بل چا په فوج نه ده ساتلی دا یې خپله کار کړی ټیکنالوژي ده او که پیسه ده او که منطق ده او که هر شی ده که هر څه دي خپل ملت ته او د ملت په زور باندې کړي که جمهوریت دغه څلوېښت کاله پنځوس کاله بدبختي دا اول خو د ظاهر شاه څلوېښت کلونه دېرش کلونه داسې یو هېواد داسې یو حد ته تلل چې یو افغان به خارج ته د تعلیم دپاره په دې نه پرېښودل کېده چې ودرې ظاهر شاه پاچاهي ونه نیسي بیا سردار داود چې راغی هغه ته م وخت ور نه کړه د کمونیزم او د خلقي او د پرچمي او په یو نوم بل نوم هم نظام نسکور کړو په خپلو کې سره د کفر پتواګانې ورکړلې پرون مو د کرملن زوی ورته ویلې وروره بله ورځ لیده هماغه مجاهد د کرملن په غېږ کې پروت و له همغه نه یې مرستې اخیستلې بیا د طالبانو حکومت راغی ګوره ولسوال صاحب د تا عمر به نه پوهېږم څو کال یې خو که د څلوېښتو پنځه څلوېښتو کال یې نو طبعا به د جهادي تنظیمونو ترمنځ هغه ناورینونه یاد شي چې د هلک په سر باندې به شل او دېرش وزل کېدل جلۍ خو په ځای پرېده هلک هلک ته نکاح کېده په هر کیلومتر افغانستان افغانستان ناورین دی بیخی یادیږي نه څلیریس کاله د جمهوریت تیر شول پاتې د دولس کاله سو په دولسو کالو کې به کیدای سي تا وروره ګوله هېڅ هم یا د مکتب په درېیم یا څلورم صنف کې به وي که د مکتب ویلی تا ته د نجیب حکومت نه یادیږي تا ته د رباني حکومت نه یادیږي ناورین دې نه یادیږي بدبختۍ دې نه یادیږي بیا د طالب راتله به دې لږ یادیږي یا نه یادیږي بیا امریکان راغلل ته به تازه نوی وروره په دې پوه سوی چې دغه مې کور دا مې ژوند دا مې کلی ده بیا به وروره په شل کلنۍ کې حکومت ته تللی نو تا بیخي اصلا زه اوس دلته یو ماشوم سره بحث کوم خو د معلوماتو دپاره د معلوماتو ډېرول دپاره دومره درته وایم چې افغانستان ویشل سوی اوس طالبان راغلل بالاخره یو نسبي امن راغی یو سرتاسري سوله راغله بیا امریکا راغی بیا ظلمونه بیا وحشتونه بیا طالب په رنګ رنګ نومونه نومېده بالاخره هغه طالب بیرته راغی هغه رئیس الوزرا ده چې په 2000 کال کې و هغه مولوی کبیر معاون ده چې په 2000 کال کې و هغه سیستم ده هغه وروره بیرته هغه شای سو زیان چا وکړه په شلو کلونو کې ګوره ولسوال صاحب زیان ما و تا وکړه زیان ما و تا وکړه چې موږ دا باور چې امریکا نه ځي او بې درېغه خپل افغانان وژل او نن نه یې په افغانستان کې زیان افغانانو وکړه چې ټولو ویلې امریکا د بیا آبادۍ دپاره راغلی هغه زموږ د وژلو دپاره راغلی زموږ د بې عزته کولو دپاره راغلی ته خدای په جمهوریت کې هغه چې وه د سولې سفیر سوله د هغه څه ده څه نوم یې دله ریانا سعید
اريانا سيدي تاس دي سول سفيره من خان اخو شكريا بارك زي شكريا بارك زي قول شكريا بارك زي دي ورورا قول په ناروي کې سفيره وا هر والي ته ميوا خزه س ماوي نکړله نو تاسو مونږ ته په خزه حکومت چلو دي خدای بندگان ورا اوس خو ته ما ته وخت راکه چې زه خبرې وکم نو ابن خان تقول تاسو تلور کسان ما ته د زوی واد سما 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 سمار دی وګور ورورا ګولا سما سمار دی نه هېدا نه ها د تر اوسه وعده د کړې خدای چې نر د کخزه ده دا تاسو دی د حقوق بشر رئیس او د خدای د پار هغه څوک چې د افغانانو په سرو باندې میخونه وهل هغه دی تاسو دی حقوق د بشر هغه به په حقوق د بشر څه پوسی چې میړه نه لري دا میړه بشر نه ده بل راته نوم واخلی زر کوي دا د ښځو نومونه راته واخلی ده نزین آغم بیا ما تا خلق بگذاریم کوپی رولا بی بی رولا دی پا مونگ بانده بی بی رولا دی دی طول افغان خز رئیس و بی بی رولا پختوی نواز ده شلام علیکم شتلی مشه افغانان و خویند برا مبین خان دا با دیر ظلمی چی تاسو غییگ یا مات دی خبر نوبت مراکو وی هیلک و مات دی خبر نوبت راکو وقت در کو خوزی خوب ایتا اول تا خپوی کما فریدا کوچه یه فریدا کوچه ای دی تاسو نماینده و بسنا مجلس که آقا گورا آقا اغیب گورا کچرت لطالب نخلق خوشحال و اینو مرمانو بی پوران دی بانیم وصلن راپورت که ولنو دخ پدیه مانا چه تاسو افغانان دی توپک دی شپیلوی دی زور لکبل دی زن تا بی گزن ورورا وصله نو پورت کرده وصله نو پورت کرده مرمانو وصله نو پورت کرده خدای تو گورا فریدا کوچه چرت داس کرده دا سیما سمار دی چیرته کړی دوی خو به وسلې پاکولې خالی ډاس ته برابرول نو تاسو له دا هنرمندانو سره ولې ستونزه لرئ دا هنرمندانو سره تاسو ولې ستونزه لرئ هنرمند کافر درته ښکاري هنرمند شاعر کافر درته ښکاري هنرمند یعنی چی شی هنرمند نه په مان کې وو هنرمند چی شته وای دا اوس د نومن اخر دا خو دی هنرمند هنرمند چی شته وای نو سیما سمار هنرمند ده ده فریدا کوچه هنرمند ده ده عجیبه خبره که ولسوال صاحب خدای دې بیخ شین کړه شکریا بارکزی بیا وایي ته مانه د سبزۍ پوښتنې ولیکئ نو ته خدای سیما سمار اوس هنرمند ده هنرمند ده چیشته وایي تعریف دې هنرمند وکړه کندې کوچه هنرمند ده وکړه نه وه فریدا کوچه فریدا کوچه په سیاست کې وه په سیاست کې نو بیا کندې کوچه زه څه پېژنم فریدا کوچه درته ښه ګوره فریده کوچی خو د خلکو په رایه راغلې وله خو په سنا کې وله د سنا په مجلس کې رایه وي رایه خو په پارلمان کې وي رایه سنا مجلس خو انتصابي ده انتخابي نه ده خلکو په خوښه باندې راځي ښه زه راځم اصلي بحث ته په ډېرې بښنې سره ته ښه صحیح ده د خلکو په خوښه باندې ولسوال صاحب ولسوال صاحب اوس ته ماته هنرمند تعریف که هنرمند څه شته وایي چې ته وایي هنرمندانو سره مرانه ده ګور از ماته د خبرو پرم وکړه که زه به هر څه درته تعریف وکړم د هر څه صحیح خو هنرمند خو تعریف که پرم او قدر کوم کنه هنرمند تعریف خو ما پرېږده ته خو ما پرېږده ګور د هنرمند ادبی ټکی نن د افغانستان هغه د پنځم سیم په ماشومانو ته هم یاده او هغه هم په تعریف او په معنا باندې پوهیږي خو زه نه پوهیږم ما صاحب مکتب نه ده ویلی نه نه ته به ما ته هنرمند تعریف کوې ما مکتب نه ده زه شیخ زه هر څه درته تعریفوم خو ته د خلکو ته شیخه که څوک دې راجي کړل قسم په خدای لای بنده وم زه تیز ځمه بیا خان دمه درته ما ته ریشخان مه جوړوه که تې جګی که شاهین جګی بل څوک دلته نسته ما ته کاس مه جګوئ زه دې محترم ولسوال صاحب سره خبرې کوم لاکې مې راجي کړی مدل خانه درې پوښتنې در باندې کوم په منطقي ډول ځواب یې راکړه ما او تا په نه هنرمند ما ته تعریف که هنرمند زه نه پېژنم زه نه پېژنم هنرمند ما ته تعریف که هنرمند تعریف د هنرمند تعریف هغه ده چې خلکو ته خپل هنر له طریق نه هغه د خپل زړه هنر رسوي او ټولنه راویښوي ټولنې ته ښکلا ورکوي له ده سره دا هنر ده چې الله پاک دا هنر ورکړی په هنري برخه کې مثلا که موزیک دم هنر ده که شاعر دم هنر ده که د تا سره دا اوس کوم شی ده دام یو په هنري برخه کې راځي آریانا آریا د آریانا سعید هنر تاییدوې خلاف یم
خلاف يم ځکه چې د ماده کلتور خلاف سندري وایي د ماده کلتور خو تیم خلاف بیا ولې وایي طالبان هنرمندان هنرمندان هغه کوي نو تیم خلاف تو ګوره تر شل خوږی منده کې د یوې ترخې منده کې له طایفه له ما غورځه وه زه خبره درته کومه د تاسو د سولې سفیره وه قربان د هنر سفیره دی نه اریانا سعید هنرمنده ده که نه هنر هنر تاییدوې نه نو چې نه تاییدوې نو بیا په ما چې ته تاییدوې هغه یې منه دس کوم ښه نو ته خو اوس ما ته درېو پوښتنو وخت راکوې که یې نه راکوې ته ما اریانا سعید ولې نه تاییدوې هغه د طلوع تلویزیون د ستاره افغان د ستاره افغان تر ټولو بهترین هنرمنده وه نو هغه چې په اول نمبر د تی ولې نه تاییدی جمهوریت تاییدوه ته د هر څه په جمهوریت پورې کومه تګلارې خلاف یې څه ته د هر څه ولې په جمهوریت پورې تړې دا به تا دا به ته اشتباه هم کوې او دا به د تا غلطي نغمه د نغمې هنر تاییدوې د نغمې هنر تاییدوې د نغمې د هنر ملاتړ یې تاییدوې د نغمې هنر تاییدوم د نغمې پښتونوالی تاییدوم د نغمې لیاقت تاییدوم ځکه چې هغې ټولنې ته ښکلا ورکړې ټولنه یې راویښه کړې افغانان یې د وحشت د فضا یعنې په راتلونکي کې ته ودرېږه ودرېږه کنه د نغمې د نغمې هنر سي تاییدوې ولې د لکه نغمې غوندې یو هنرمند سره واده ونه کوي او که دې کړی وي ولې سندرې نه وایي او که یې تاییدوې نو لور دې په راتلونکي کې غواړې چې نغمې غوندې سندرې ووایي ګوره جان مبین خانه دغو خبرو ته که سره ځو بیا به یو بل ته د توهین ټکي کارول کېږي راځم او ته اساسي بحث کو یو څوک څنګه تا ګوره تا نه مکه خه می تا نه پښتنه ګوره وکړه چې د نغمې هنر تاییدوې تایلې وو د هغه اخلاق تاییدوم د هغه هنر تاییدوم د هغه هر څه وخت چې دومره تایید کوي څنګه نه غواړي چې میرمن دی او لور دی هنرمنده سي ګوره دغه هنر ګوره دا هنرمند هر څوک نشي جوړېدای دا یوه برخه ده چې الله پاک چاته ورکوي که څوک ګوره په هنري برخه کې چې نن هر چا مسلمان داسې خو وایه چې کوشش کومه داسې خو وایه که نو ولسوال صاحب چې کوشش کومه کوشش کوم چې لور نه مې نغمه جوړه سي کوشش کوم که مېرمنو دومره ضد یاست تاسو دغه نارینه ولې ولې به ضد یې ته ولې د اریانا سعید ضد دی اریانا سعید مېرمن نه ده اریانا سعید مېرمن نه ده ته ولې هغه ګوره د عبدالله مکوري د عبدالله مکوري سندرې څنګه تاییدوې د د د د د دغه دغه اوس د عمل خیر صاحب سندرې د عمل خیر صاحب سندرې سندرې ولې نه تاییدوې دوی دا خو هنرمندان دي نو دوی خو د افغانستان ودرېږه لږ صبر وکړه ګوره دا هنر نه ده پلار نه دې پوښتنه وکړه که ځوندی یي ورته نغمې ته څه شی وایي هغه به درته وایي ډمه مقوري ته څه شی وایي هغه به درته وایي ډم نه ګوره دغه دم سندرې نه وایي د ډم دنده معلومه ده د ډم خپله دنده معلومه ده ګوره ډم څه شی ډم خو تا ته معلوم ده په کلي کې ماته هم معلوم ده د دغو بېله دنده ده او د هنرمندانو بېله دنده ده تاسو ولې د هنرمند او د خدای د غار چې اکثر سي څومره داسې تاو راتاو کې ډم ډم ده سندرغاړی ټول د دوی له کورنیو نه راوځي باجی دوی غږوي دا هر څه دوی کوي زه خو ډمانو ته توهین نه کوم اما هنرمند هغه څوک ده هنر څه شته وایي هنر پوهېږې هنر څه شته وایي هغه به زه به پوه کړم وایي فرزند پدر ما باش هنر باش هنر زنده کند نام پدر بګیله سه غریبه خیر لږ دمه دې وکړي بګیله سه جنت خیر سوال صاحب یو ګیلاس اوبه وڅکا یو ګیلاس اوبه نو خو تاسو ما خبره ته نه پرېږدي دا ګوره دا هنر دا یوازې نه ده سندرغاړی نه پرېږدي انجینر ګوره دا انجینر ته ویل کېږي چې دی د هغه یو هنري برخه کې دی روزل سوی ده ډاکټر ته ویل کېږي شاهد ته ویل کېږي ګوره پوهانو ته ویل کېږي خو مګر دا دې ته نه دا په دې معنی نه ده
دا په دې معنی نه ده ګوره ده سره هم هغه هنر ده چې سندرې وایي دا یو هنر ده چې ده تعالی پاک ورکړی دی خپل په هنرمندانو کې راځي یو سندرغاړی ده یو تاسو د ډم ډم ته په موږ په کلي کې خلیفه وایو چې هغه د خلکو کارونه کوي هلته هغه د کلي خدمات کوي هغه ته ډم نه وایو هغه ته ډم نه وایي ګوري هغه ته خلیفه وایي جنرال صاحب هغه ته ډم نه وایي دم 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 ګورا د مونږ په لوګار کې چې وو دورای ډیر مشهوره تبله نواز وو چې چین کې به د چین رئیس جمهور نن شپېته کاله مخکې دوري ته یې له راسه دلته او رباب راته وو هغوی به پې خپله خوله ویستله ښه هو نو دم هغه ته دورای دم خلکو ویلې هنرمند یې نه ویلې دا هنرمندي وو دا شوینهڅنګه به راتیر سو اوس تایید چې که ګوره زه تایید کوم د اسلام د اسلامي نظام زمې لور ته زوی ته ټولو ته هغه نظام غواړم اسلام ورته غواړم وخت که زه د دیموکراسي تایید کوم نو په رهبرانو کې بهترینه دیموکرات سي وو آغا امان الله خان او ډاکټر نجیب هم نه پوهېږم خو مجلسو ته نه ده راغلی او اشرف غني وو نه کرزی دیموکراتو نه عبدالله دیموکراتو نه نجیب دیموکراتو دا ټول هسې ځکه دوی چې دیموکراسي ویلې د ښځې او د نر حقوق نو له ځان سره جوړه ګرځوه یام اشرف غني ګرځوه یام امان الله خان ګرځوه یام بعضې نورو څه ښه دي ګوره سپانتا خپله ښځه نه ګرځوله څومره لوی دیموکراتو او ما ته یې غوښته دیموکراتي وای لور دې راوله ښځه دې راوله مجلسو ته یې راوله او منظور پښتون خلکو ته وایي وای ښځې راولی یا ورته وایي وای خو تیم راوله وای راولمه نو دا څنګه دی اوس چې زه وایم زه دیموکرات یم او لور ته ښځه هغه ته وایم چې ګورئ څوک هم مخ نه ویني او د خلکو له لورګانو سره لکه عادي باور لرم زه په ازادۍ باور لرم زه په انسانیت باور لرم د جمهوریت په دیموکراسۍ باور لرې که نه دیموکراسي دیموکراسي دا څلور حرفه په دې باور لرې که نه د انسانانو ازادي ده ګوره دیموکراسي د انسانانو ازادي ده انسانانو ازادي ده په انسانانو کې په انسانانو کې ودرېږه ولسوال صاحب په دیموکراسۍ کې د انسانانو ازادي ده ګوره خو خبرې ته وایه په دیموکراسۍ کې د انسانانو ازادي ده د ښځې او د نر ازادی ده په دې خو قایل یې که نه یې بالکل یم ولې د میرمن ټیک ټاک نه لري دغسې موږ سره لایف ته نه راځي ګوره ته به د هر هیواد لغه کلتور او عنناتو سره پرمختګ کوې دا په دې معنی نه ده غوږ راته ونیسېږه غوږ ونیسېږه ګوره خو ته ماته خو غوږ ونیسېږه نو ته خبرې کوې ما ګوره دیموکراسي زه تاییدومه دلته د انسان پکې ازادي ده دلته د بشریت پکې خوندیتوب ده خو مګر تاسو نه په انسانیت باندې باور لرئ نه په بشریت باندې باور لرئ تاسو یوازې ګوره تاسو یوازې په ملایزم باندې باور لرئ ولسوال صاحب که چېرته په دیموکراسۍ ته دیموکراسي غواړې ودرېږه دیموکراسي غواړې په دیموکراسي معتقد او ماتم دیموکراسي خوښه زه باید ولسوال صاحب یو بهترینه دیموکرات وینم اوس باید ته له خپلې همدغه کمرې نه د میرمن در سره وایه بیادبي د ډېره ما پې توهین دې نه کوم د ښځو په باره کې کوم سوالونه چې وایي هغه ماته جواب راکولی دا د ځان دپاره عار بولی خو د نورو افغانانو دپاره یې نه بولې افتخار کوم ګوره خو تا ګوره تا په راتلونکي کې افغانانو هر ډول ګوره تا په راتلونکي کې له افغانانو هر ډول ازادي واخیستله تا د علم دروازې بندې کړي سبا د ما لور دیموکراته واوسېږي د علم دروازې نه دي بند ټول پوهنتونونه خلاص دي ګوره ټول پانتونونه خلاص دي مکاتب خلاص دي ګوره ولسوال صاحب دغه ناره هم غلطه ده که د ما لور علم وکړي ساینس او نړیوالې ټکنالوژي ته لاسرسی پیدا کړي هغه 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 د خپل ځان لپاره ولې د تا ښځې علم نه ده کړی ښځې دې ولې علم نه ده کړی ښځې دې ولې نه ده کړی خزه دی ولا نه خزه دی ولا نه نه کړه لکه لوی ته کله نه رئیس د دې ملا برکت ته شله منبر نبی په مکتب باندې د کوپر ټاپې لګولې سترنه نور چې پورې نه دما میرمن د کړې کړې دي سالوی کال مخکې خمولا نه وو سالوی کال و درې ګورو سالوی کال مخکې خمولا نه وو مور دی ولا ډاکټر نه ده
خو همدغه ګوره د مجاهدو تبلیغاتي دستګاه څوک کله خو همدغه طالب ولسی په مسجد کې ورته ناست په مکتب هم د کوپر ټاپې لګولې په خو په په څلوېښت کاله مخکې خو ملا څلوېښت کاله مخکې خو داود خان او څلوېښت کاله مخکې خو داود خان او ظاهر شاه او دوی وو مور دې ولې ډاکټره نه ده د داود خان د دورې ډاکټرې د داود خان د دورې پیلوټانې د داود خان د دورې انجنیرانې د داود خان د دورې هغه ساینسپوهانې او ارواپوهانې اوس هم له تاسو فرار سوي دي هغه په بهرني هیوادو کې ژوند ترسره کوي ګوره دلته به عاید قناعت سره زه تا یادوم د تا مور ولې متخصصه ډاکټره نه ده نو خو تا اجازه نه ده ورکړې له وخته څلوېښت کاله کېږي ستا په منبر کې د علم نو څلوېښت کاله مخکې خو مور خو به د شپېتو پنځه شپېتو کالو وي دغه اته کلنۍ نهه کلنۍ کې مولې مکتب ته د نیکه نه پرېښودل افغانستان پلار دې نه پرېښودل یو داسې ګوره انقلابي او جنګځپلی هېواد داود خان له وخته د ظاهر له وخته په کلي کې ما ژوند کړی ده په کلي کې وریخ په کلي کې دغه زمینه نه وه مسایه ده کله چې زمینه نه وي مسایه ده نو ته په اوایي باندې ډاکټر کېدای شي د تا جنرالي خو نه ده چې په اوږو دې ایښې ده او په اوایي باندې جنرال سوی نو دا خو ولې زمینه مسایه ده نه وه ولې نه وه مسایه ده هلته خو دیموکراسي وه د ظاهر شاه حکومت و سیکولاریزم و شایي وه خو ولې د تانۍ ډاکټره نه ده افغانستان یو ګوره افغانستان یو د غربت هیواد تل یې په نړیوالو باندې افغانستان او هر څه دغه مصارف غواړي ښځې دې ولې سبق نه ده ویلی ښځه دې ولې ډاکټره نه ده ولې متخصصه نه ده مېرمن دې ولې نه ده د مېرمنې خبرو ته مې غوږ ونیسئ زه درته وایم کاشکې د ما مېرمنې ښوونځی ویلی وای خو په یو زر نه سوه ولې نه ده ویلی خو شل کاله خو مېرمن دې چې ډېر عمر وي ګوره د مېرمن دې چې ډېر عمر وي اووه دېرش کاله یا به تا نه کشره وي مشره خو به تا باندې نه وي نو ولې دې په دې شل کاله کې ولې مکتب ونه ویلې ولې ډاکټره نه شوله ولې نه شوله د ما مېرمن د څلور دېرشو کلو ده خو په یو زر نه سوه پنځه نوي کې تا د علم دروازې بندې نه کړې چې تا کله د تا کله باچایي وه تر 2001 پورې همدغه طالبانو د خو د کرزي وخت کې به دې پې باندې ویلی وي که نه خو د څوارلسو کالو وه چې مکتب کې دې اچولی وای شل کاله دې پې مکتب او پوهنتون ویلی اوس به ډاکټره وه ځان ته لارې مه جوړوه قسم په خدای ولسوال صاحب دیموکراسي په ما رامنډي او خپلی نه منې ګوره خو تا د تېرې د تا د تېرې ولې مې نه ده ورکړې جنرال صاحب نه جنرال سیو دا کومه نه ده شي نه دیموکراسي نه دا پای جوړ کړای دا ما ته نیول نور دی وباسه خزه دی وباسه مور دی وباسه نه جنرال صاحب خبر وکړه خور دی وباسه خپل نه را باسه باندې لټه ګورا خو تا خو جنرال صاحب تاسو ولې خزه ته سم د شته پای شته نه صبر وکړه نه صبر وکړه تاسو ولې په افغان مېرمنو په سوال صبر وکړه اې افغان خزه فایشانه ده چا ولې فایشانه ګوره همدغه د تا لهجه همدغه ثابتوي چې تاسو د افغانستان د مېرمنو دښمن یاست تاسو د افغانستان د انساني ټولنې دښمنان یاست ځکه چې ته د تا په کلي کې چې تا شل کلنۍ دوره کې تا په کلي کې مکتب پرېښودل تا په کلي کې پوهنتون پرېښودل تا په کلي کې کلینیک پرېښودل خو په هر کلي کې چې طالب واکمن سوی په تا د علم په پاسته دیوار کړی ده چې نن زه بېسوادهته یم نه شلو کلونو کې یو مکتب راوکه ولسوال صاحب پاکټي شراب دي خوړلي لیونه یې څه در باندې سوي دي خدای دې غرق که په دې جوابونو په کلي کې چا مکتب بند کړی ده یو راته وکړه نو ته څه تاندر وهلی وې طالب مکتب بندوو خو پوهلی به دي وو وژلی به دي وو نظام وې ناټو وه حکومت وو صفري قطې وې قولي اردوګان وې ولې دې طالب پرېښوده چې مکتب ران کړي مبین خان لجدتوبه براوز را قسم پارام مزو باندې باس وکړو پارام مزو باندې باس وکړو ګوره غوږ راته ونیسېګه خپل اشتباه باید نه منې ولې ولې درس جنرال صاحب قسم په خدای خبرې دې چې اورم په فشار مې شپک څو ته جګیږي څو کې دې سټیز ولاړی مړ بسم دا خبرې مکوا ښه زه به ځکه ډېر خبر نه کوم چې بیا مې ښکته کوی زه په حقایقو باندې به نه غږېږم د تا باندې به یو څو پوښتنې وکړم آیا ته په خپلو ملي ارزښتونو باور لرې
خپل ملي ارزښتونو باور لري، د افغانستان په ملي ارزښتونو باور لري، تا ته وایم ځه. دا اوس په درې کانه کې، ودرېږه زه دا کتاب له وګورم ته د سوالونو کزې جواب درته پیدا کړم. ودرېږه دلته دا کتاب د ما سره ول سوال سه بي تا ټوله تاریخچه ول سوال ماشاءالله ګوره صاحب دغه ته هنر وایي چې سری شونډې لیکم نو سری وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي، هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي، هغه د مور په سر چتلې وینې مې زړه ته راشي، هغه د پیغلې خور په بدن پرتې وینې مې زړه ته راشي. خانه اوس به زه څنګه ستا پر مخ سرخی یادوم، په مخ پرتې خاورې به د خوار یتیم بچی یادوم. ارشاد جنرال صاحب شیرم د ګیلمان وزیر ده. ګوره اوس ما ته د دوو پوښتنو ځواب راکولی شي، دوه پوښتنې اسانه پوښتنې دي، عادي پوښتنې دي. نه تاسې د موږ د پوښتنو جواب نه راکوي نو جنرال صاحب نه ته پوښتنه کوي، موږ ما د پوښتنو ځواب درکړی ده شاید دارو. نه نه ولسوال صاحب زه پوه شولم، زه به منطقي جواب درکړم، خدای دې کړي تا قناعت وشي. مهرباني وکړه غازی امان الله خان مجسمه یا د هغه په عکس باندې رنګ پاس له هغه ووهل شو چې طالب مشرانو مکمل په ټولو ادارو کې په چوکونو کې په هر ځای کې خپل د مشرانو جلال الدین حقانی زموږ اتل ده، زموږ غازی ده، تر غازی امان الله خان ډیر په ارزښت ورته قایل یو، اما عکس څوک نه مني په هیڅ ځای کې نشي ثابتولی چې جلال الدین حقانی عکس دی وي، د شهید منصور صاحب عکس څوک نشي ثابتولی چې وي، اوله کې وو لرې کړل، د عالی قادر امیر المؤمنین مرحوم الله صاحب عکس طالبانو لرې کړ، هیڅ چیرته په موټرو په الله قسم ولسوال صاحب چې زما د موټر د پرنټ په شی په یو طرف وړوکی د جلال الدین حقانی عکس او د منصور صاحب شهید د دریو کسانو د هغه د ملا محمد عمر صاحب دوی عکسونه لګېدلي و، ما امر بالمعروف په دې هغه کې قرغې کې لرې کړ، مال ولې وای په ده بندیز ده چې زړه دې چه ویم دا به لرې کوې، مال بالکل وخت ځکه زور خو نسې کوی او بې جایه ولې کوې چې یو سړی درته وایي د ما عکس مه لګوه، خو مې لګوه. د ملا یعقوب ډیر عکسونه په ډیر بازارو کې خرڅېدل، دا مکمل بند سو، حتی سرتیرو دلته په دې ځایونو باندې د بعضو مشرانو عکسونه لګول دا مکمل رسمي په دې مکتوب راغلی چې دا بند دي. د هغه عکس یې وران که د عبدالعلیم مزاري هغه مجسمه یې بوتې ټول ورته وران که، له هغه وروسته دا ګوره موږ باید په دې په توهین تلقي نه کړو، وخت چې زه د ملا صاحب محمد عمر عکس باندې رنګ لګوم لرې کوم، د شهید منصور صاحب په عکس رنګ لګوم لرې کوم، په کابل کې هیڅ عکس نظام نه مني دی، هیڅ چا نه مني، نو بیا خو غازی امان الله خان هم باید رنګ یې پې وهلی ده، دغه مټرو باندې ولې د ملا یعقوب او د سراج الدین اکانی عکسونه د شاه په ډاله باندې چاپ شوي دي؟ اوس ولسوال صاحب مکمل بند شوي دي، هیڅ چیرته نه پرېږدي، که د شا په ډاله یې که د مخې باندې که دلته لګولي که دلته لګولي پرېږدي یې نه، چې هر چیرته په چیک پوینټ باندې مخ سي عکس د هر چا لګېدلی دا لرې کوي. مهرباني وکړه تر دې مخکې طالبانو په کلیو کې په ډش او تلویزیون غږولو باندې خلک ربړولو سکنجه کولو یې وهلو یې
او د تلیفون په عکس یا تلیفون د کمرې تلیفون پر جیب کې ګرځول دغه مطلق ټکو باندې ناروا او په دې اړتیا سزا اروي ډول کې اوسوي ولې یعنی په ټلویزیونونو باندې نن ولې د تاسو مشران په ټلویزیونونو کې غيږي اول څلور کمرایي موبایلونه په آیفون په جیب کې ګرځي او په دې ورځو کې یو نیم سل تلیفونونه یوازې هر خریداري کړي د ساغه د لوړ پوړو چارواکو مربوط کیږي دغه د پرون حرام او د نن حرام تاسو مرګ کداغه تاسو سوال دا عین خبره دا ماتم سوال دا خوزل یو بل شي خبر سوای ما خدای دې کې دغه سی ونه شي فکر کوم چې پراتلن کې بیا څوک جب توانه چي نو وس هغه کارو کداخ کار دته کو برته بان کې توای کنه یی دې هم د سی دی وی استعمال دي نه نه دا ګوره مبین خانه که په حق باندې خبر سره کوو ګوره تلویزیون ملي ارزښت دا وول سوال صاحب وو سوال صاحب تلویزیون ملي ارزښت زه مجبور بیا له تانه پښتنو کوم چې دندې رسودي کړېلا په څو دا تلیفون ګوره تلیفون ملي ارزښت نه دا ملي ارزښت دی ما درې رنگ بیرغ ده ملي ارزښت دی ما هغه ملي کډرونه دي د افغانستان ملي ارزښتونه بیله موضوع ده د تلیفون او د تلویزیون بیله موضوع ده دا په ملي ارزښتو کې نه راځي دلته تا ته ماته دي ازادي دي جګړي د کنه ول سوال سه محترم ځینې وخت کې ګوره د جنازې مونږ فرض کفایت لکلی نه او سړای لاړ فرض ادا کیږي جهاد فرض عین د خپل شرایط لري چې هغه فرض عین هغه سو فرض ساقتیږي مسافرانه مونږ د پتا دواره کاته فرض د چې کله مقیم شو لبرته څلور کاته ده دا مم دغه د شریعت او بخش د ظالم نه مغه وخت نه راو او سر واده بس خبره ختم یعنی دغه د ملي ارزښت په اړه باندې سوال څه چې اوره ته پاوېز د مال سره یو وړه خبره ګوره مبین خان تا ویل چې د ملي ارزښت باندې ځنه سره غيګم تر دې مخکې په تا باندې و پښتنه سوي ولس د علم دروازې ولی باندې دي تا ویل چې د ته بلرګي نه وروړي یعنی دا ډول مهم ټکی دي د افغانانو ته سوال پیدا سوی دا ام دغه د سوال ځواب پاتې مننه سره سلام علیکم ته بل څوک حل کړی جندرال صاحب ومنان سره سلام علیکم وګورا ول سوال صاحب اول خطه ما جنرالي واخلسته زو اس یو شین په تاکو دغه کې پښتنه لرم ما زب جان سید زب جان در پاړه باندې د تعلیم پاړه باندې ګول سوال صاحب نه نه جندرا ګور ولا کوم خوشي قسم په خدای کوم د جنرالي نوم کوي صادقانه در توایم خو چې دا وسار سو کرا توای به له خبره ده ما ټوئیټر نه وای جوړ کړی ده ول سوال صاحب د مبین خان په نامه باندې جنرال ټکه ماته لری کړی د بل نه کلری کوم کمپنی ماته اجازه نه راکې ته ولې نه بل نه بیا د مشکلات راځي ټوئیټر کې د زبلا کړای کني ما په ټوئیټر کې د زبلا کړای اوس مې بل اکاونټ جوړ کړی دا دغه ارمان بدیم پورا سي بس رازان ته بدیم دا بل ټوئیټر کې اگر او کا پرایوټ ته مسیج وکړه بده فالوم کما فالوم بده کم اعلان بم درته کما زه ما خپل نه بلا کړای قسم دې کوم ول سوال صاحب چې زه غوښتم نه بلا کړم ما ته لوم د توب افغانستان د شپه خیر دی ول سوال پرې د چا غدرې لکه فالوور دي ما بل ټوئیټر جوړ کړای دا بل ټوئیټر مې جوړ کړای دا نوم مې خپل بدل کړای صرف مبین خان ګوجر غواګان والا راغلی تا د ما پر اړتیا ویل چې تا ته ولې وظیفه نه درکې د ولایت او دا واغه زب اهل نه یم ز په قومندانۍ کې ویان دوه ما شپه او ورځ خپل خدمات کړای دا نه مې فساد کړای دا نه په څلورم باس کې فساد څوک کولای سي نه را باندې څوک ثابتول سي نه مې غفلت وظیفوي کړای دا بس له وظیفې په نامعلومو دلایلو د سلری کرم کامره خلاصه کا چې زه په کور کې وم خبر سوم چې له وظیفې لري سوم له رسنه نه بس مال نور فایده نه کوي او امه غوراز نه مې خپل برته دا کاروبار شروع کړ ټکا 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 نو وس ز وظیفه کولای نه سم ول سوال سه زه د خپل غوغان نه سم یتیمان کولای ها په هيا یو بي سواد هيواد او یو بي سواد ولس د پرمختګ لاري پیدا کولای شي دا اوس مطلب ټک ټاک غيغو دغه هغه مباح علم چې د تاسو مشران مباح ورته وایي دا ټک ټاک د چنایانو یو انجنیر رامنځته کړی دا چې نن په ملیونونو ګټه ځنی پورته کوي نو که چیرته په افغانستان کې د علم دروازې هم دغه ډول بند پاتې شي نو پراتلون کې خو پراتلون کې نسل کې به نه ته د میرمنو په برخه کې ډاکټر ولري نه به انجنیر ولري نه به اروپوهان ولري نه به پلوټ
د معنا چې موږ خپل گاونډي وادونو چې سکل د خپل حق پښتنه ځنې کوو ځکه گاونډیان په دې باندې خوښتي چې په افغانستان کې د علم کچه ټیټه چې موږ انجینر ونه لرو چې سبا د ما د آمو سیند زه راوګرځوم سبا زه له ازبکستان ګوره ازبکستان هم په تا باندې خپلې اوبه درڅخه په زور باندې د تاکتیک له لارې درڅخه وړې دي او بیرته تا په بدل کې برېښنا درکوي ازبکستان عین شکل ترکمنستان عین شکل او ایران او گاونډي پاکستان چې د موږ تر ټولو ستر دښمن ده د عین شکل نو که چېرته په افغانستان کې د علم دروازې هم دغه شان بندې وساتل شي نو په راتلونکي خو موږ خپل لاس او پښې په خپله گاونډیانو ته تړلې دي د دې په اړه باندې ولې د تاسو مشران نه تر اوسه خپل ځان ته قناعت ورکړی ده او نه ولس ته قناعت ورکړی ده او یو بې سواد ولس یو بې علم ولس دا په دې معنا ده چې دوی په تیارو کې مزل کوي او په تیارو کې نه څوک ادب ترلاسه کولای شي او نه منزل ترلاسه کولای شي نو د علم په اړه باندې ولې د تاسو مشران چوپتیا غوره کړې ده دا علم تاسو یو دا د ښځو لپاره یو نارینه لپاره هم غواړي یو نارینه ډاکټر ته یو نارینه ډاکټر ته ورڅ کې بي او کوي زنانه ډاکټر ته ورڅ کې بي خرخواسه د میرویس ودرېګ غوګون سره خرخواسه بل صبر وکنه مستحسن د ته خو اجازه ورکړه شاینه یو خبره دی یو خبر په بخښنه سره د کندهار په ولایت کې د میرویس په انسټیټیوټ کې چې یو سلو میرمنې په قابلیت برخه کې ځینې فارغې دي د یو دروازه راوتړل سوله عین شکل په افغانستان کې د ملي پخادي د عمومي شپخانه هغه لابراتوار پرمختللي وسایل پاکستان ته انتقال شو زي عین شاهد يم او ویډیوګان لرم نو په دې برخه کې تاسو خدای ته وګورئ په دروازې بند کړي نو نو راتلون کای نصر خدمه بیا په جهالت کې راوړي دا چی شي تاویل انتقال شو ول سوال سب شي انتقال سوي دي اګه تانګونه سی پکوټه کې ګرځي هغه بنډر ته یادوم لنجر سی پکوټه ګرځي هغه بنډر ته یادوم او دموګ وسلی سی په اسلام آباد بازار کې هغه بنډر ته یادوم زوبه دغه دی لابراتوار سیستم چې هغه سکینر دی او پرمختللي وسایل دی چې هغه افغانستان ته نړیوال ورکړي ول او هغه په دبعي برخه کې استفاده کیدل همدا پاکستان ته انتقال شوی دی موږ عین شاهدان او اسناد او اسنادم پلاس باندې راوړي دي نو ولې د ما د افغانستان طالبانو لابراتوارونه انتقال کړي دي پاکستان ته طالبانو دا کار کړی دی په عمومي ډول باندې نه دی انتقال کړي هغه د کار پرځي چې هغه افغانان ګټه ځینې وانخلي او موږ د تل لپاره پاکستان ته په طبي برخه کې محتاج وو هغه انتقال شوی دی او کته غواړي زه اسناد ته په واتس اپ لیږم دلته یو کوي یو د خپل ماته اسناد راولېګ بالکل ګوره زه یو خبر درته کوم روبن خان ماته د واتس اپ شمیره ولېګا زه تا ته دلته غا اسناد لیږم باید ما سره بیا قینات وکړې در کومه ول سوال څه د ټانو پر اړه به زه معلومات تا ته درکم کله چې امریکان له افغانستان نو مثلا ترنس د امریکانو انتقال او انټرنیټ د خراب سر جنرال سر کراچۍ ته وړل بیا د سیاو حالات راغی چې د پاکستانیانو د یو حرامي توب کچ د امریکانو سره چل مل سب ترتیب برابر ک نو زه چې خبر يم درې زره صرف زد زری ټانګون پاکستانیانو ته نه په څه رقم چې اخیستې دي خدای امریکانو ورکړل دا دی یو مسله دویمه مسله په دغه امپراتلو کې پاکستانیانو د ناتو د اصلي هو ډیر غلا کړی دا ګوره دا هر څوک مونږ او تاسو غوندې نه ښه چې امریکان راغلل خو دلته حکومت هیڅ هم نه کړل دوی امپراتلو کې ځینې کاروانونه به هدف وګرځول د شپې شپې به وروره شان تی وی وړل وای دا اوس وزیده ام په بیرته تلو کې دوی دا کار وکړه دا خو زه یقیني درته وایم سل مشکلات او ستونزو باوجود چې طالب دومره بے غیرت نه دا وروره ول سوال سب چې هغه د ټانګو نوار کې پاکستان او بیا پاکستان کې دی وګرځي دا د ناتو دی راتلو د تلو په وخت کې دا کار وکړي جنرال څنګه غواړي کچیر خیر ده ماته راولې که چار سمره ثبوتونه وي خو ثبوت عکس او ویډیو نشي کېدلای کتاب را مې ربانی وکړه
خیر خواسته به ودا ګوره دا سکل امریکا وتل د دوی د سمندري لاره نه د دوی څخه کوم تجهیزات وسې د لیګل په دوه باندې کم مصرف راټو د کراچۍ لاره نه په هوائي ډول کدی لیګل نو په ډیر مصرف راټو په ډیر ډول پاکستان سره موافقه ورکړه او د ډیر ټنګو نغل تور کړل سکوت نه مخ کی ور ولېګل رس نه سکوت نه مخ کی سکوت نه مخ کی روانو جلال آباد په لار باندې زما شوم نه یم پدا زما شوم نه یم زه ستل تاسو سره غیږم زه د افغانستان په حالاتو باندې واکمن یم برلاس یم په افغانستان کې ما د ولسوال په حساب باندې وټیزنه او ځپنه ده ولسوال هغه د لونګین دی ولسوال جنرال صاحب نه ما په ګوره موبین خان یا خبره در کوم کما یا خبره در ته کوم ولسوال صاحب خدای چې ته د افغانستان رئیس جمهور نه وې ته په ولسوالۍ دومره نه ولسوال نه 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 ګوره ته غوږونی شيګه زه په خپل ولسوالۍ باندې ګوره زه په دې دنده باندې زه په دې دنده باندې افتخار کوم خو مګر ته د ما پښتنه د غزنی ولایت د ګیرو ولسوالۍ کې لږ وکړه چې ما هلته څنګه د میرا ما کړی ده ما کړی ده ما کړی ده په یو مسله کې دی ما کړی ده ولسوال صاحب تا په یو مسله کې 15 لک افغانۍ رشوت ما اخیستی ده ما به 15 لک روپۍ اخیستی ګوره کما په افغانستان کې رشوت اخیسته وینم تا په لایف کې د نر په چیر نه غیدلم ما په افغانستان کې د آزاد افغانستان لپاره کار کړم دا کله دا ټول مونږ خارج ته لګو مونږ چې شي خورو کدو شلغم ګوبای نو خاورې به د مونږ مازغه کار وکړي دغه شیان لږ لږ استعمالوه دغه مازغه به دې انشاءالله بیا ښه سي حافظه به دې هم ښه سي دوست دښمن به هم درته معلوم سي نو افغانانو خو طبعا چې مونږ مریخ ته نسو ختلی خپل ښه شی ټول اروپا او امریکا ته لېږو ودرېږه ښه شی اروپا او امریکا ته لېږو خیر خواسته محترم خیر خواسته محترم بادام پستا جلغوزه دا شای مازغه زیاتی و سړی وخیاری کنه د تبل نه ګره وی نو وخیاروی نه اثر د نورمالوی یم یو خدای کې بیا چې وخیار کی نه خاور ولا که نورمال کی د ورځ یو یو کیلو خرم لام تندر وهله ام ولات دغری و نفر کو خيار سدا بادام بادام دشه تا کاروبار ګوره تا کاروبار لغوا و سره ده ځکه سیال ته تو ګوره د لغوا و سره مصرف یې له چنده سره مصرف یې له وسو سره مصرف ده تاسو نو توخره تا دماغ نه نورمال کیږي ولو سو یو دغه جنرال صاحب سی یو خبره کوم نورمال کیږي څنګه ښا کیمرا بانی ګوره موبین خان زه د ما پښتنو ته د صحیح ځواب نه تیر ځل کې راکړو نه یې اوس راکوي زه دا درته وایم د واګانو خبره دی وکړله ولسوال صاحب ولسوال صاحب اخیری کې یو خبر درته کوم د غوا خبره دی وکړه غواګانو سره زه په راتلونکي کې پلان لرم د غواګانو تر څنګ یو د خرو فارم هم جوړ کړم که بیا راتلل نر غوندې راسه خپل فارم دی د بس زه به د داسې نیشا د تا به خصوصي خیال ساتم خصوصي د خرو فارم هم جوړوم دا خره چې زه سم نه کړم دا تاسو نه سئ سمولی کوم سړی خره ته عزت ورکوه تاجک وروره د بام سر ته یې خیزولی و ښه بام ته چې خیزولی وروره ګوله قدر ده ورکوي اوس شای پیزنې نه قدر ورکوي بالاخانې ته یې جګ کړی وروره خره پکې لغتې وها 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 سهار چې سړی جګ سوی دسې ګوري د خره پښې له چا ته کاتې وتلي او رمباړې وهي چې پسې جګ سو وای دا ولې او ورور یې ورته ویلی وای ما نه درته ویلی دا خر ده دا بالاخانې ته مه جیګوه ځان یم غر که به بالاخانه یې هم تباه کړه دا اوس ټولو نه بار سر ما کینولی ولسوال صاحب ولسوال صاحب ولسوال صاحب ولسوال صاحب یو ورېدو لغه تا شروع کړي و سړیه مه کوه بیا ما ته د چال راځي قسم په خدای لکۍ پورې د ټیم تړمه خوسې به یې وروره ګوله ټنګا به دې خیزي
ولا جنرال صاحب تاسو مری عزت ورکو بالکل تاسو مری عزت ورکو کړه پوری جنرال صاحب تاسو خیرخوا صاحب ورته ویل خدایم په خیر کې بیا هغه پیره وکړه هغه دی شغال پیره وکړه شغال سیر ونګاره ونه کی گزارې نه کیږي هغه دی خامخا کوي جنرال صاحب خو دا دی مې و پکړه دی خبره وکړه جنرال صاحب قسم درته وکړه مخه دا دی شو دا دی حیوانات قصي عجیب دي دا په دې خلکو باندې فټ کیږي شغال په ځنګل کې چرګ خوړلیو چرګ چې خوړلیو چغې وهلې او تیزونه یې ماچول خره ته پوښتنه کړې وه چې هم چغې وایي هم تیزونه اچوي بیا د بیدې ډېره ماپي څه چل ده وایي چغې خو په دې وایم چې غوړ مال مې وهلی ده چرګ مې خوړلی چې قوله نه کوم طاقت نه راځي او دا تیزونه په دې اچوم چې ډارېږم چې په دې چغو مې زمری رانشي جنرال صاحب پرون په کندهار کې یو هوټل و هغه په خپلو ودونو کې سالون کې په ودونو کې په دوو ورځو کې تقریبا اویا منه انار ایستلي وو په دوو ورځو کې یعنی په دوو میلمستیاوو کې که هر هوټل یا د افغانستان هر دغه سالونونه چې دي که نه د افغانستان دغه تاجت پیدا نه سي گاونډي هوادو ته صادر کو موږ له گاونډ سه کوم باغه میوه راوړو سي باغه خپلو قدر نه کوله که وستا مخ خبره وکړه وس که هر هوټل یا هر سالون هم د سي یا حکومت په باندې په عملی کې کړه دا یو ډیر تاجک اورور زبدرته وایم تاجک اورور د افغانانو د معلوماتو د لاس یا تولو په خاطر او د اسلامي امارات د هیواد سره د خلکو سره وفا او د مینې په خاطر پټولو وټلونکو د افغانستان میوې نه بغیر هیڅ څوک نسی کولای چې مالټا راوړي کیلا راوړي آم راوړي ماشاءالله پټولو دولتي دفاترو کې پټولو کې پټول افغانستان کې هیڅ څوک نسی کولای چې بغیر د افغاني تازه میوه نه بل میوه راوړي صحیح ده دا به د ورځې په زرګونو ټنه مصرف د دغه بندیز له وجې چې په دې میوو لګېدلی ده الحمدلله د افغاني میوو ارزښت زیات سوی ده اوس هم ما تاجک وروره دا نن پلاستیک بلته ښي یو من مڼې په اتیا روپۍ واخیستلې قسم په خدای د سړي زړه درد کوي زه د مڼو باغ نه لرم چې زه تاوان وکړم زه دغه ملت مې چې تاوان کیم نفس مې وځي په اتیا روپۍ ته راټولوه بیا بازار ته راوړه درې څلور روپۍ پلاستیک انار ما دیارلس کیلو په دکان کې په څلور سوه افغانۍ اخیستی ده دومره انار لکه ما سر ته ګوره په دیارلس کیلو په څلور سوه افغانۍ نو دا به دکاندار ته په څو راغلي کرایه به پې څو راګېدلي باغوالا به دې ته په څو ورکړي فکر وکړه که مونږه ملي تجاران پرون مې هم درته ویلي بیا هم درته وایم والله په ورځ د اخرت به د دغه بزګرانو لاس او د تاسو به ګریوان چې د دوی غم نه کوي د جوسو د پاره کارخانې جوړې که هم د افغانستان له انارو نه هم له مالټو نه هم له انګورو نه تاجک وروره خروار اتیا منه د اتیا منه انګور د اوس درته په څلور زره افغانۍ مانه اخلم له پټي نه له باغ نه نو څلور زره افغانۍ په خدای زه غواګانو ته رشقه په لس زره افغانۍ خروار اخلم وچه رشقه په لس زره افغانۍ واخه په دوه نیم زره افغانۍ خروار ما وچ واخه اخیستی دي نو د مڼې او د انګور او د انارو څه فرق سو له واښو سره ښه نه ده چې زه لاړ سم غواګانو ته انار واخلم دا د موږ تباهي ده د خوراک نړیوال سازمان باندې غږ کوم چې ما ته اوړه مه راوړه ما ته غوړي مه راوړه ما ته پاپړو بسکټ مه راوړه زما میوې نړیوالو بازارونو ته ورسوه چې زه په خپلو پښو ودرېږم د تا اوړه نه خورم د تا خیمو ته نه کینم زه خپله په پښو درېږم زما انار اروپا ته ورسوه عربو ته یې ورسوه آن تر استرالیا تر جزیرو تی کولی سې ته ما تر پاپړ مه راکوه بسکټ په دې مې مه غلطه قسم په خدای که د نړیوال سازمان نړیوال خوراک سازمان دغه خوراکي بنسټونه دوی ټول موږ سره غلطي کوي ما ته بسکټ راوړې هغه دغومره بسکټ های زه اوس چې بسکټ وخورم ښه ده که انار وخورم راوړه دغه پیسې په نورو شیانو مه ورکوه واخله انار واخله ټولو کلو ته یې توضیح که
مڼه واخله په خټه ماته واخله نړیوال خوراک سازمان د زراعت سره ولا کې چم کې خدای مو بیخ شین که